سلامونه، امید چې ټول ښه اوسېږئ. څنګه کولی شو د یو تلیفون ډیټا بزنس واتساپ بل تلیفون کې لاګین کړو او هلته زموږ ټوله ډیټا ایمیج میسیجې ویډیوز ټول هلته راشي. نو په دې ویډیو کې به موږ په دې باندې کار کوو. لومړی راځو، دا زموږ زوړ تلیفون دی، دلته بزنس واتساپ موږ سره لاګین دی. بزنس واتساپ باندې به کلیک وکړئ، دلته به لاړ شئ، پاس 3 ډاټس دی، په دې به کلیک وکړئ او لا به شئ لاندې سیټینګ ته. سیټینګ باندې به کلیک وکړو. کله مو چې په سیټینګ باندې کلیک وکړه، دلته به بیا چټ انتخاب کو. په چټ باندې به کلیک وکړو. په چټ مو چې کلیک وکړه، لومړی باید موږ تاسو د دې ډیټا بیکاپ واخلو. بیکاپ څنګه اخلو؟ دلته راځو، لاندې په چټ بیکاپ باندې کلیک کوو. کله مو چې په چټ بیکاپ باندې کلیک وکړه، نو موږ تاسو ته دلته ګوګل اکاونټ که تاسو ته معلومیږي، په دې ګوګل اکاونټ کې باید موږ تاسو ایمیل واچو. په کوم ایمیل کې چې موږ غواړو بیکاپ واخلو. ما الریډي دلته ایمیل اچولی دی، نو که تاسو ایمیل نه اچولی، دلته به ایمیل او پاسورډ تاسو ټایپ کړئ. کله مو چې ایمیل واچو، نو دلته تاسو انکلوډینګ ویډیوز دې کې ټوله میډیا موږ سره راځي. په دا انکلوډینګ ویډیو باندې به کلیک کړئ ترڅو دا اپشن انیبل کړئ. دلته مو چې کلیک کړه، دې نه بعد راځو په بیکاپ باندې کلیک کوو. ما ویډیو سلیکټ کړی دی، نو راځو بیکاپ باندې کلیک کوو. که چېرته تاسو په دې بیکاپ یوزینګ باندې کلیک کړئ، نو دلته بیا ستاسو په ډیټا باندې یا د موبایل په انټرنیټ باندې تاسو کېږي چې تاسو بیکاپ واخلئ. خو ما الریډي وای فای کنیکټ کړې ده او زه په وای فای باندې بیکاپ اخلم. نو ایمیل مې الریډي اچولی دی دلته په جیمیل کې. اکاونټ چې کوم دی، جیمیل اکاونټ دی، هاټ لاین CRA@gmail.com، دا مې الریډي اچولی دی. نو راځم په بیکاپ باندې کلیک کوم. د دې زوړ واتساپ بزنس چې کوم دی، د دې بیکاپ اخلم. بیکاپ دلته سټارټ کیږي، نو دا به تقریبا 94 MB فایل دی. نو دا دومره وخت نه نیسي. د انټرنیټ سپیډ چې ښه اوسېږي، بیا بیکاپ ډېر زر اخیستل کیږي. زما واتساپ بیکاپ زوړ تلیفون کې کمپلیټ شو. نو راځم دلته په ګوګل پلی سټور ته. په پلی سټور کې زه لیکم بزنس واتساپ، دې باندې به کلیک وکړو. بزنس واتساپ باندې مو چې کلیک وکړو، نو هغې نه بعد به دلته بزنس واتساپ ډاونلوډ کړئ. ما ډاونلوډ ته اچولی دی، تقریبا 8% کمپلیټ شوی دی. یو څو دقیقې به ونیسي چې موږ سره بزنس واتساپ ډاونلوډ شي. موږ سره بزنس واتساپ ډاونلوډ شو. دلته به بزنس واتساپ خلاص کړو. اوس دا به شي، دا به کنټینیو کړئ. دلته که چېرته تاسو غواړئ بل ډیوایس لینک کړئ دې سره، مطلب زوړ موبایل کې هم واتساپ لاګین اوسېږي او دلته هم لاګین اوسېږي، نو تاسو لینک کولی شئ. خو زه نه غواړم چې لینک یې کړم. زه غواړم چې هغه واتساپ ټوله ډیټا دلته راشي او بل دغه از ا ماین واتساپ زه یوز کړم. دلته به په دې ډاټس باندې کلیک کړئ. په ډاټس کې به په رجسټر نیو باندې کلیک وکړئ. دلته به دا الاو کوي. الاو نه بعد دلته موږ نه د تلیفون شماره غواړي. په کوم شماره باندې چې زموږ بزنس واتساپ لاګین دی، نو زه به هلته کنټري انتخاب کوم او بیا به نمبر ټایپ کوم. کله مو چې فون نمبر واچو، نو دا به کنټینیو کوئ. دا مو چې کله کنټینیو وکړه، نو تاسو ته به کوډ درشي. زوړ بزنس واتساپ چې په کوم تلیفون کې لاګین دی، هغه کوډ به زه دلته ټایپ کوم په نوي واتساپ کې. کله مو چې کوډ ټایپ کړ، نو دلته به ویریفاینګ راشي. هغې نه بعد به په کنټینیو باندې کلیک کړئ. کنټینیو کې کوم نوم مو چې هلته ورکړی دی، هغه الریډي خپله پکې راځي. نو هغې نه بعد به نیکسټ کلیک کړئ. کله مو چې دا نیکسټ کړه، نو دې نه بعد به ریسټور باندې کلیک کړئ. دغه اپشن به تاسو نه سکیپ کوئ، تر څو زموږ ټوله ډیټا باید دلته راشي. په نوي تلیفون کې باید زموږ ټوله ډیټا راشي. به په ریسټور کلیک کړئ، ډیټا به ټرانسفر به سټارټ شي. نو تقریبا دلته به منتظر شو تر څو دا ډاونلوډینګ کمپلیټ شي. ډیټا بیکاپ کمپلیټ شو. نو راځو په نیکسټ باندې کلیک کوو. نیکسټ دلته به تاسو که چېرته دا اول اپشن سلیکټ وم، تاسو به دویم سلیکټ کړئ. نیکسټ
دلته ستاسو رسټور سټارټېږي. دلته چې زمونږ کومه ډیټا وه هغه ټوله راغله او اوس به مونږ سره ډیټا هم رسټور شي، میډیا ټوله رسټور کېږي. نو دا و د بیک اپ طریقه. زمونږ ټوله میسیجې ډیټا ټوله څه دلته مونږ سره راغله په نوي موبایل کې. مننه د لیدو څخه.